Assalamu alaikum. Time saving series के आज़री हम lecture number 8 micro dissection. दोस्तों तश्ता दा time saving series मावले start करे. दा मतलब start करेगा ना. तस्वीर TikTok, YouTube, Facebook देख के चकम में reels दी या Facebook shorts दी या TikTok videos दी. जैसे सो बर्दाश्त खत्म कर. तस्वीर लिंक दी videos का तेल निश्चित. न पदेव जमा कोशिश कर दी चीज़ जो कम तस्वीर video दे चकम दे concept clear करना. ठीक है ځکه چې په اوسني دور کې تاسو خیال کړي پیپر زیات تر راځي کنسپچوال ټایپ چې کنسپټ هم کلیر تاسو بیا خپل لیکل کولای شئ راځو ټاپک دی مایکرو ډایسیکشن لفظونو ته خیال وکړئ ډایسیکشن موږ چیر پارت ته کتل موږ وایو چیر پارت ته وایي چې اوس ست کټ کې ودن نه او مایکرو مین ډیر زیات وړو کې ستاسو ډایرکټ په نظر نه راځي چې په نظر نه راځي ته بس یوز کې مایکروسکوپ په یوز کې یو داسې مېتود چې وایي کې ته مایکروسکوپ کې به ګورې ډایسیکشن پکې ځکه ورته وایي مایکرو dissection څه شي a set of techniques دا یو طریقه نه ده بلکې ډیر شي طریقې دي ټیکنیکس یو سیټ یو ګروپ دی یو کلیکشن دی د یوز مایکروسکوپ چې په دې کې به موږ څه یوز کوو مایکروسکوپ به یوز کوو سره پر ټو هیلپ را مایکروسکوپ موږ سره مدد وکړي په څه کې مدد وکړي کټ اور سیپریټ چې موږ یو شي کټ کوو یا څه کوو سیپریټ کوو very tiny parts of cell the cell ne wodu ki part cut ye disu separate or cell from tissue ya hunga yo cell the tissue ne su juda no micro dissection master the set of techniques use ko microscope څنګه چې microscope په موږ ته د ښکاری په غیر microscope د موږ ته نه ښکاری microscope کې به ته ګورو یا به موږ د cell نه tiny parts یا کټ کوو او یا به د tissue نه موږ cell جدا کوو ٹھیک شو یو داسې ټیکنیک چې موږ مایکروسکوپ استعمال کوو د سیل ډایسیکشن کوو دا ټیکنیک ته موږ وایو مایکرو ډایسیکشن ټایپس درې ټایپس دي یو ته موږ وایو کروموسوم مایکرو ډایسیکشن دویم ته وایي لیزر مایکرو ډایسیکشن او تھرد ته وایي لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن د پیل تر دغه څه شي دی کروموسوم مایکرو ډایسیکشن نوم په خپل انډیکیشن ورکوي چې د کې به موږ څه کوو کروموسوم به کټ کوو نو څه به یوز کوو یوز ا ټاینی ګلاس نیډل انډر مایکروسکوپ مایکروسکوپ کې به ګورئ او انتهایی باریک د شیشې نیډل به یوز کړي او څه به کوي انډر مایکروسکوپ ټو ریموو ا سمال پیس اف کروموسوم د کروموسوم نه به یې وړوکی پارټ د څه په څه جدا کړي د ګلاس نیډل په ذریعه ٹھیک شو دویم چې کوم دی لیزر مایکرو ډایسیکشن سیم دغه طریقه ده او صرف د فاین ګلاس نیډل بجای بدل د څه یوز کړي د هغې په ځای به یوز کړي لیزر خو یاد ساتئ دلته کې چې راکوم لیزر ته یوز کړي د مایکرو ډایسیکشن دپاره د کټینګ دپاره اخر کې بعد دا لیزر بس اپلدی بس اپلای کوي د سم یو ویلایټ ریز الټرا وایلټ ریز دغه چې هغه کټینګ کولی شي ٹھیک شو دا ام سی کیو لپاره یاد ساتئ چې په لیزر مایکرو ډایسیکشن کې موږ څه کوو یو ویلایټ ریز یوز کوو ٹھیک شو نو دې کې به موږ د سیل یا د کروموسوم یا د یو سیل ارګانیک پارټس کټینګ کوو په چا په ځای به کوو د یو ویلایټ ریز په ځای به کوو یو ویلایټ ریز ته کله یوز کېږي ته موږ وایو لیزر مایکرو ډایسیکشن تھرد چې کوم دی لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن د لیزر استعمال به ته کې او څه به کې کیپچر کې سي صبر را جدا کې څه شو او مایکرو ډایسیکشن میتھډ دې کې څه وي یوز ا لیزر دې کې به لیزر یوز کیږي ټو میک سلیکټډ سیل چې کوم سیل تاسو سلیکټ کړی ته ریموو کول غواړئ سټیک ټو ا فلم چې دا به د یو باریک فلم دی او جیل پسې به دا ټیسټ کیږي سو دیټ دې کین بی ریموو چې دا موږ څه ریموو کړو دغه ځای نه دی وایي د ډایګرام ته وګورئ دا مثلا ټیشو په دې ټیشو کې دا مثلا سیل دی خو ماته دا یو پکار ټیک شو د انډر مایکروسکوپ چې کوم دی موږ دې ته ګورو ابزرویشن وکړو او دې لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن کې موږ یو کیپ یوز کوو چې د دې کیپ په د لاندې اینډ باندې یو تین فلم یو پلاستیک لیر لګېدلی باریک څه شو او دې باندې موږ دلته د لیزر نه څه اپلای کوو انفراریډ ویوز په لیزر کې څه یو ویلایټ ریز په لیزر کیپچر کې څه یوز کېږي انفراریډ ویوز به چې باندې یوز کېږي چې کله دا انفراریډ ویوز په دې کیپ کې دننه اپلای شي په دې تین فلم پلاستیک پلیټ چې کوم دی په دې باندې اپلای شي دا به میلټ شي چې میلټ شي دا د سیل پسې ور جوړ شي داسې چې سیل پسې جوړ شو چې کله دا تر دې نه جدا کېږي نو دا سیل په دې پسې څه شي اډهیر شي نو اصل د دې نه څه شي جدا شي یو داسې میتھډ چې په هغه کې موږ د لیزر په ذریعه څه کوو یو سیل چې کوم دی د یو پلاستیک تین فلم سره اټیچ کوو او بیا مو دا پلاستیک تین فلم د دغه ځای نه کله جدا کړو د هغې سره سیل څه شو ریموو شو نو ځکه ورته وایي لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن چې د لیزر په وجه چې دا سیل څه شو دا کیپچر شو دا پرده کې راغی او جدا ٹھیک شو نو دا مایکرو ډایسیکشن انتهایی سمپل او آسان ټاپک ٹھیک شو که ویډیو مو خوښ شوي لایک شیر کمنټ ریپوسټ او د ویډیو فیوریټ هم ورکوئ خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او یوټیوب چینل هم وزټ کړئ تھینکس فار واچینګ دس ویډیو
আল্লাহ হাফেজ।